اسلام آباد کے پر سرکاری ملازمینوں دا تشدد خلاف پیخور کے ہم سرکاری ملازمینوں احتجاج کر رہے دا گرفتار ملازمینوں دا فوری رہائی مطالبہ کر رہا ملازمین دا خیبر پختونخوا اسمبلی مخیتا راجم شوی دی او احتجاج کبھی تفصیل معلوم ہو دا خپل ہمکار محمد ارشاد نا جی محمد ارشاد تفصیلات را کے احتجاج پاڑا بالکل نور دغه پرون چې په اسلام آباد کې په ملازمینو باندې کوم تشدد شوی دی ازګیر شیلنګ شوی دی دای خلاف نن په پیښور کې هم د سرکاري ملازمین څومره دی هغه راوتلی دي هغه د دغه اسمبلی مسته احتجاج کوي او دغه احتجاج د وجنا چې کوم دینو ټریفیک جام ډیر زیات بار دی کې ګاډي ولاړ دي روډونه چې کوم دینو هغه بلاک شوی دي دا ملازمین چې دینو هغه غوښتنه کوي چې څومره سرکاري ملازمین هغه گرفتار کړي شوی دی په اسلام آباد کې نو هغه دی په فوري توګه رها کړی شي دی وی کې په دغه سرکاري ملازمینو باندې تشدد چې کوم دی دغه په سخت توګه کې غندل نه کوي دی وی چې دا څومره ملازمین چې دي نو بلا احتیاط دغه په تنخواګانو کې اضافه وکړي شي ځکه چې د منګایي کې ورځ پر ورځ اضافه کیږي خو د دې تنخواګان چې کوم دي نو مبغه ځای ولاړ دي پاتې څه قسم اضافه نه شوي او دی وی چې دغه امتیازي تفریق ختم کړي شي په تنخواګانو کې اضافه وکړي شي دا شانی دوی کی دا ملازمین د خپل د حقوقو لپاره وتی او په دا باندې د غی په کل د کړ او هر څه کول چې کوم نیو دا قابل مذمت دي وای چې کوم منګایي دا کی ورځ پر ورځ اضافه کیږي دا غی سره د ټول ملازمین چې کوم نیو هغه د مشکلاتو سره مخ دي دوی چې په دا ملازمین څومره دي هغه باندې د تشدد په ځای باندې د ازلوګیز د شیلنګ په ځای باندې په کار چې پاغي دا غی سره خبرې ترې وکړي شي او د خبرو اترو په ذریعہ باندې هغه مسله حل کړي نو دا د خبر په خپل پای تم نه مخته د مختلف شو ډیپارټمنټ چې کوم ملازمین دي نو هغه دا وخت په احتجاج دی او د حکومت نه دا غوښتنه کوي چې د داو تر هغهانو کې د هم اضافه وکړي شو دغه حسابات چې کوم کسان گرفتار کړي شوی دي ملازمین دي محمد شاه دراته وایي چې مظاهرچانو د ملازمینو رهایی مطالبه سره قلم جوړ هرتال خونه شروع کړي فی الحال چې کوم دینو هغه دا ویل چې هغه د حکومت ته ډیډ لاین ورکړل چې په فوري توګه د پاکستان رها کړی او کفر څخه دوی رها نه کړی شو د دوی مطالبه ونه منل شوې نو بیا به دوی په ټول صوبا کې قلم جوړ هرتال هم کوي او سردس دوی راوتلي دي او دغه احتجاج کوي چې دوی کوم کسان گرفتار نو هغه دې رها کړی شي محمد ارشاد هم راتوي چې په خبر کې د کومو محکمو خلک دا وخت په احتجاج دي دا څومره محکمې چې کوم دي سرکاري محکمې دي اغلی د مختلف ډیپارټمنټ پای ایجوکیشن هم دي سیکریټریټ چې کوم څومره محکمې دا ټول محکمو ملازمین دي اغلی دا وخت راوتلې دي او د اسمبلی مخ ته اغلی په احتجاج دي او دوی وایي چې دغه ملازمین څومره چې دي دوی خود خپل حق لپاره راوتلې دي ځکه چې په دې تیر وخت کې په منګایي کې ډیره اضافه وشوه خو دا غي باوجود چې کوم دي تنخواګانې پای کې هیڅ قسمه اضافه نه شوي دوی وایي چې په دې په تنخواګانو کې اضافه وکړي شي د منګایي په مناسبت سره ځکه چې دوی ډېر د مشکلاتو کار دی او تاسو کولې دوی د مطالبې منل شوې ني دوی به هم دا شان احتجاج د سلسله کې هم راوځي کوي صحیح ډېر مننه محمد ارشاد تفصيلات لپاره